الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام قدر منو ديرو قدر منو رونو أو خيندو الله جل شانه دیو کی زتاسو مخکنی هفته په خوشحالی او په عافیت او د صحت سره سره تاسو مخکنی هفته تیر کړی او خدای دی وکړي چې اوس زما د خبرونه تاسو د خوشحالی او د عافیت په حالت کې ګورئ او خدای تعالی تاسو ټول خوشحاله او آرام لري قدرمنو زمونږ خبرونه څنګه سه لمخکنه داسې مخکنه یو هفته نه هم داسې معمولا چهارشنبه شروع و نن به ان شاء الله هم دوام لري تر 2 بجې پورې او تاسو قدرمنو خویندو او ورونو ستاسو د پاره زمونږ د تلیفونونو هغه شمیرې د تلویزیون په صفحه باندې ګورئ کولی سئ چې تاسو مونږ سره په دې خپرونه کې ځان شریک کئ سوالونه لرئ مطابق د قرآن او د دین انشاءالله مونږ به تر خپل وسه پورې کوشش کوو چې تاسو ته د سوالونو جوابونه ووایو او تاسو مونږ سره په دې خپرونه کې شرکت یا تلیفون راوکئ یو خو به ستاسو سوالونه جوابونه اوسي بل دارسې زمونږ زړونه به هم خوشحاله سي چې ډېر کسان زمونږ دا خپرونه ګوري او تاسو ته نه استفاده کوئ او ګټه اخلئ او الله جل شانه د زمونږ او تاسو ټولو زحمتونه تکلیفونه چې تېروو د دین دپاره او د دین د خدمت دپاره خدای تعالی د قبول او مقبول وګرځي قدرمنو څنګه چې ما تاسو مخکې عرض د کلام الله د مجید د قرآن کریم یو آیت تلاوت که الله جل شانه په دې آیت کې په باره د قرآن کریم کې فرمایي چې دا قرآن یو بهترین کتاب ده او دا قرآن خدای تعالی محفوظ کړی او زمونږ او تاسو هم دا عقیده ده چې قرآن کریم دا د انسان د زندګۍ دپاره یوازې یوازې دا قرآن ده د خدای دین ده چې د انسان د زندګۍ مشکلات ورحلوي زمونږ د زندګۍ د مشکلاتو د حل دپاره د قرآن کریم په لاره باندې رفتار او د قرآن په هغه احکاماتو د خدای تعالی په قوانینو باندې عمل کول انشاءالله زمونږ د دنیا او آخرت زندگی به خدای تعالی را جوړه کړي قرآن کریم داسې عظیم کتاب د قدرمنو د دې قرآن په برکت سره پروردگار خلق او قومونو ته هدایت کړی پروردگار په برکت د دې قرآن کریم سره خلک د کفر او د دهریت او د شرک نه د غلط و لار و افعال نه را ژغورلی دي او د خدای لارې ته برابر کړی دي او صحیح لارې پیژندلې ده اماغه داسې د دوی
په واسطه د قران کریم په برکت د قران کریم سره دوی د خدای پیژندګلوي او خدای او پیژند او دغه شرک او د دهریت او د کفر نه راخلاصول نو راغلو د قدرمنو قران کریم یوازینی کتاب ده په کتابونو آسمانیو کې چې د تلاوت هم برکت لري حفظ کول هم برکت لري او د دغه قران کریم عظمت او شرافت د دې کتاب په ټولو کتابونو باندې اشرف الکتب ده څنګه چې جناب محمد صلی الله علیه و علیه وسلم په نور او انبیاو باندې پیغمبرانو باندې فضیلت او افضلیت لري داسې قران کریم هم په نور کتابونو باندې افضلیت او اشرف الکتب ورته ویلې سوی نو دغه قران کریم تلاوت کول دغه قران کریم سره مینه محبت د انسان د دنیا او د آخرت د زندګۍ د جوړېدو لاره ده د دنیا څنګه مشکلات سه په انسان باندې راسي هر قسم مشکل په انسان راسي قران کریم ته رجوع کی خدای ته رجوع کی پروردگار ټول هغه مشکلات لغیبه او حل کی څنګه سید رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د تاریخ د سیرت او ګورو د پیغمبر علیه الصلاه و السلام زندگی او ګورو حضرت رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم باندې بس مشکلات راغله کله به غمجن سو کله به داسې مشکل پیک سو فورا به په مانځه باندې به شروع وکړه تر هغه به خدای ته زړه او فریاد زاریگان او عبادت کې به مشغول تر څو بس خدای تعالی د ناغه مشکل هغه مشکل هغه غم او هغه تکلیف به خدای تعالی لری نو څنګه چې دغه قرآن د خلکو مشکلات د صحابه و مشکلات حل کړي امغه قرآن نن هم ده او امغه قرآن زمونږ او تاسو لاسونو کې موجود ده د قرآن حقانیت د قرآن حفاظت پروردگار کړی ده نو مونږ او تاسو ته هم پکار ده چې قرآن وګورو او په قرآن باندې عمل وکړو د قرآن تلاوت وکړو په کورونو کې وکړو اولاد ته قران کریم را واخلو په اولادونو باندې زده کو د پلارانو د مورګانو د پاره به د دنیا او د آخرت هغه کامیابی وي او د دنیا او آخرت خوشحالی به وي چې د چا اولاد قران زده وي د چا اولاد په صحیح لار باندې روان وي یقینا قدرمن هغه فامیل کې ډیره خوشحالی وي هغه مور او پلار ډیر فخر کوي چې د چا زوی په صحیح لار باندې روان وي د چا زوی خو مسلمان وي دیندار وي او ښه هلک وي یا ښه نجلۍ ښه اولاد لري هغه سړی په مجالسو کې هم په افتخار او په فخر خوشحاله وي پی او د خدای په نزد باندې هم د مسؤلیت نه خلاص وي هغه مسؤلیت ادا کړي دنیا خو قدرمنو څو ورځو زندګۍ د دنیا نه ټول مونږ او تاسو تلونکي یو نو راغل دې دسې دا کلام الله د ازل نه خدای تعالی محفوظ کړی د خطا او د تحریف نه د غلطیانو نه د خلکو د لاسوهنې نه قرآن کریم پروردگار د ازل نه واخله تر قیام قیامت پورې قرآن محفوظ ده او قرآن کې څوک ګوتې نسي ویلې اگر که خلک ستا نن سبا خبرې کوي او له ځان نه اقوال پیش کوي د ځان نه قرآن ترجمه کوي کوي دي لیکن د قرآن په الفاظو کې تحریف نسی کولی اگر که په ترجمه کې تحریف وکي لیکن د قرآن کریم په الفاظو کې تغییر نسی راوستلی او تحریف نسی کولی ځکه الله جل شانو فرمای بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ دا قرآن کریم خدای تعالی په لوح محفوظ کې محفوظ او مکمل ساتلی ګوری وګوره قدرمنو د قرآن کریم دوه نزول سوي یوارې قرآن کریم چې کله نازل سو د لوح محفوظ نه پروردگار د الف لام میم نه واخله تر وناس پورې مکمل دا قرآن کریم نازل که آسمان دنیا ته بیا په آسمان دنیا کې چې هلته یو کوټه ده یا عبادت خانه ده چې په نامه د بیت العزت یا بیت المعمور سره مسما ده دا د پرشتو عبادت خانه ده د عبادت خانه او دغه بیت المعمور بیت العزت ته پروردگار عالم دا قرآن کریم مکمل نازل که په شپه د لیلت القدر سره
د ليلة القدر په شپه کې نازل ک بیا د بیت المعمور نه سې د پرشتو عبادت خانه عبادت کیته نه پرشته آلتا عبادت د پارزي مفسرین وای علماء په دې کې بحث کوي چې بیت المعمور ته یا هغه د پرشتو عبادت خانه ته د ورځې او یا زره ملک ملائک داخليږي د عبادت لپاره چې کله راووزي بیا هغو ملائکو فرشتو ته تر قیامت پورې نوبت نه ورځي، نوبت ورته نه رارسیږي، یعنی او یا زره پرشتې د ورځې داخليږي ورته. او دا بیت المعمور یا بیت العزت د بیت الله په استقامت سره چې د اسمان طرف ته سړی مستقیما وای وګوري دغه استقامت باندې دغه بیت العزت ته. نو دغه قرآن کریم د لوح محفوظ نه الله جل شانه بیت العزت ته یا بیت المعمور ته پروردگار مکمل نازل که. بیا د دې جنه نزول د قرآن د بیت المعمور نه په حضرت جناب محمد صلی الله علیه و آله وسلم باندې لگ لگ دا قرآن کریم نازل سو د بیت المعمور نه په حضرت جناب محمد صلی الله علیه و آله وسلم په واسطه د جبرئیل امین سره قرآن کریم په حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې لگ لگ د ضرورت مطابق د زندگی د خلکو نازل سو. قرآن کریم مکمل په درویستو کالو کې قرآن مکمل سو د الف لام میم نواخله تر و ناس پورې په څو کالو کې درویستو کالو کې دا قرآن کریم مکمل وګرځیده. او د دغه قرآن کریم د لگ لگ د نزول وجه چه شوه؟ څنګه چې الله جل شانه یو آیت کې فرمای وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. دا قرآن کریم لکه څنګه چې د کافرانو یا دغه مشرکینو کفارو مخالفینو اعتراضات کول چې دا قرآن سه د خدای کلام ده، نو ولې په حضرت محمد صلی الله علیه و سلم باندې مکمل نه نازلیږي په یو وار باندې؟ نو الله جل شانه ورته فرمای كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. دا قرآن کریم دوی خوایس قرآن ولی مکمل څنګه سے تورات په حضرت موسی مکمل نازل سو مکمل کتاب ورک، نو قرآن کریم دا سے ولی مکمل نازل په حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نسو، ولی لگ لگ دی وقت مطابق په درویستو کالو کې مکمل سو؟ الله جل شانه فرمای كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. الله جل شانه فرمای سبب د دې لگ لگ د نزول داسې د تاسو د پاره د سبب د آرامخ د زړه وګرځېږي او په تاسو باندې د آرامخ تو د تلاوت تو یعنی تکلیف در باندې نسی. د دې لپاره دا قرآن لگ لگ پروردگار داسې نازل که او په درویستو کالو کې مکمل که. زما قدرمنو امام رازی رحمت الله علیه د دې لگ لگ د نازلېدو وجه ښیي، دوه وجه ښیي. هغه فرمایي وای او په د دغه آیت په تفسیر کې وای وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن قرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. دي ديب آيات بتفسير كي إمام رازي رحمة الله عليه فرمائي دو وجه دي لگ لگ ذكر كي وي الله جل شانه دا قرآن كريم ذكر لگ لگ نازل ك سي وجه دعوة سي دغا قرآن كريم الله جل شانه پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې لگ لگ نازل ک یو وجه دا خودلې چې حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امی و تل لوستل او خط نوشته کول نسو کولای که الله جل شانه دا قران کریم مکمل نازل کړی وای او مکمل په حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم باندې په یو وخت سره نازل کړی وای
نو حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم تبا د دغه قران کریم په اغه حفظ کی او د پټولې دوکې بورته تکلیف او زحمت نو زکه الله جل شانه لګ لګ ورته نازل ک سه هم په تکلیف نسی مثال هم په ستړې نسی هم په زحمت ک نسی هم قران لګ لګ د وخت او د ضرورت مطابق قران نازلې د وحی راتله اغه دا یو وجه او بل وجه امام رازی رحمت الله علیه فرمای وی وجه دا چې دا قران کریم لګ لګ نازل سو دویمه وجه دا که چرته دغه قران کریم پروردگار مکمل نازل کړی وی په یو وخت کې نو په خلکو باندې به دغه قران کریم د نزول نه بعد مکمل دا ټول احکامات به یو ری په خلکو باندې تعمیل او د هغه سوی به معنا د دغه د قران کریم د احکاماتو به په یو وخت کې دا خلک به فورا د دې پابند او د دې په عمل باندې دوی هغه سوی وو لکه مصروفه سوی وو او معذف سوی به وو چې باید چې څنګه قرآن نازل سو احکامات د قرآن کریم ټول مکمل سو حرام و حلال راغله نو دا به خلکو باید د هغه نه بعد عمل پې کړی وی نو په یو وارې عمل کول خلکو ته به هم سخت و تکلیف و نو خلک آشنا ورسره نه و خلک ورسره بلد نه و او په یو وخت کې قرآن را نازلېدل مکمل خلکو ته د عمل کولو به تکلیف و او که خلکو سرغړونه تیر کړی نو بیا به ګناهګارېدل نو په دې وجه د خلکو د آشنا کولو د قرآن سره او کرا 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 دغه قرآن مکمل سو په درویستو کالو کې دغه هم وجه د حکمت د لګوالي او په درویستو کالو کې د مکمل کېدو وه ځکه زمونږ او تاسو دغه دین قدرمنو دا یو متوسط دین ده درمیانه دین ده د دغه دین او اسلام زمون کې دغه مذهب و دغه دین زمونږ او تاسو کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په دې لاره کې نه افراد سته او نه تفرید سته زمونږ دغه اسلام دا قرآن له افراد او له تفرید نه خالی ده نه پکې سختیان سته او نه پکې آسانتیان سته دا یو درمیانه او میانه روا دین ده چې پکې ډیر زیات اعتدال ده نو په دې وجه باندې زمونږ او تاسو دا بهترین دین خدای تعالی را کړی او مکمل که په رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې په درویستو کالو کې نو راغلو قدرمنو د قران کریم د حفاظت د پاره دغه قران پروردگار محفوظ ساتلی ده په دغه قران په الفاظو کې څوک تحریف نسی کولی دغه دوه وارث قران کریم نازل سو یا ورد لوح محفوظ نه بیت المعمور ته مکمل نازل سو بیا د بیت المعمور نه دا قران کریم نازل سو په حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې لګ لګ په درویستو کالو کې دا هم اثبات د حقانیت د محفوظوالی د قران ورکی یو بزرگ فرمای یو نکته ذکر کوي وای دا دوه واره نزول د قران کریم سی یو وارد بیت لوح محفوظ نه بیت المعمور بیا د بیت المعمور نه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په درویستو کالو باندې دا هم اثبات د حفاظت د قران کریم کی چې دا قران دومره محفوظ ده څنګه چې دا نه صرف قران کریم د جناب محمد صلی الله علیه و سلم په سینه مبارکه کې محفوظ پاتې ده او د صحابه کرامو او د امت د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سینو کې قرآن محفوظ ده حفظ کړی دي علاوه د دې نه دا قرآن مکمل په بیت المعمور کې هم محفوظ ده او دغه قرآن کریم مکمل په لوح محفوظ کې هم محفوظ ده نو راغلو دې ته الله جل شانه هم فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دغه قرآن کریم دغه ذکر ما نازل کړی دا قرآن ما نازل کړی و انا له لحافظون او دغه قرآن کریم حفاظت به الله جل شانه فرمای زبه کوم دغه قرآن کریم حفاظت په مونږ باندې ده څوک هم د قرآن کې تحریف نسی کولی نه به وکي او نه کولی سي
نو راغل دې د قدرمنو د دغه قران کریم سه زمونږ او تاسو په مخ کې پرو د قدرمنو د دې تلاوت کولو کې په هر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لس نه کیدی اول خو مونږ کوشش وکړو چې قران کریم په ترجمه باندې زده کو اول کوشش وکړو قران کریم په تلاوت زده کو د قران تلاوت کول دا مونږ ته ډیر مهم دی سی حروف دی قرآن سی ادا کو قرآن پا سی طریقی بانده او آیو دا پا منگا هر مسلمان سری بانده او پا هر مسلمان خز بانده دا فرض دا سی دا قرآن زدکی پا سی طریقی زدکی او که یو چوک وی یا خور وی یا ورور وی قرآن زدکوی لیکن زب کلالت لری نیس زدکوی بندش لری رسول الله صلی الله علیه و آله سلام فرمای چې دا سړی یا دا خزه قران زده کوي لیکن نیس زده کولې په وجه د کلالت د زب سره لیکن دای خپل کوشش کوي سزده کی لیکن بیا هم نس کېدی تکلیف کوي او کوشش کوي لیکن په حق د قران سے ادا کول دغه سي نس ادا کولې رسول الله صلی الله علیه و آله سلام فرمای د دغه سي سړی دې پاره او د داسې ښځې دې پاره چې دا تکلیف ولري د دې لپاره پروردګار دوه اجرونه ورکوي یو داسې دی تلاوت د قرآن کوي د دې ثواب به خدای تعالی ورکوي بل به د دې ثواب د طور په برخه کیږي چې دغه تکلیف او مشقت کوي او په سبب د کلالت د زبې سره دی نسي کولی چې قرآن صحیح ادا کړي لیکن کوشش کوي د دغه تکلیف اجر به هم خدای ورکوي او هغه تلاوت چې کوي دغه اجر به هم خدای تعالی ده ته ورکوي نو مونږ او تاسو ټولو ته دا معلومه ده چې قرآن کریم شپږ زره او شپږ سوه او شپږ شپېته آیاته ده او قرآن کریم څوارلس سجدې لري پنځلس سجدې د تلاوت د قرآن کریم دی په قرآن کریم کې او څوارلس سجدې په نزد احنافو باندې دي او پنځلس سجدې په نزد امام شافعي باندې دي نو راغل دی که پنځلس سجدې کوي څوارلس کوي دا د قرآن کریم د تلاوت سجدې دي بعضو ملګرو هم مانه سوالونه کړي دي او د هغو سوالو جوابونه به هم ورکو انشاءالله تاسو ته زمونږ د تلیفونونو لاینونه خلاص دي کولی سئ زمونږ خویندې او وروڼه که زمونږ دا خبرونه تاسو ګورئ وخت لري مونږ سره په تلیفون باندې راغسئ معنا په تلیفون راوکی او ستا خپل سوالونه مطرح کئ او ان شاء الله مونږ به ستاسو په خدمت کې تاسو ته به د تاسو د سوالونو جواب وایو او علاوه د دې نه مونږ زه خپله دا غواړم چې وګورم زما دا خبرونه زمونږ دا پروګرام څومره کسان ګوري ګټه ترېنه څومره خلک اخلي او ورسره د تاسو په دې پروګرام کې دلچسپي هم غواړمه چې مونږ سره په دې کې دلچسپي واخلی الله جل شانه د مونږ او تاسو ټولو ته د دنیا و آخرت اجرونه را نصیب وګرځي قدرمنو دنیا د څو ورځو زندګۍ ده د دنیا نه ټول تلون کیو بهترین شخص هغه ده چې د قرآن لمنه چا ونیوله قرآن کریم داسې ملګری ده چې دنیا او آخرت کې د ده نه بهترین ملګری بل څوک نسته که چا د قرآن سره ملګري خپله کړله او قرآن یې په سینه پورې کلک ونیو پروردګار به د دنیا او د آخرت مشکلات حل وګرځي زما قدرمنو نن مونږ باندې مشکلات او تکلیفونه په زندګۍ کې راسي مونږ پردی دروازې ټکو او الله جل شانه فرمای داسې کتاب مې درکړی چې ستا ټول مشکلات به په برکت د دغه قرآن کریم سره حل کیږي راسو تاریخ د رسول الله صلی الله علیه و سلم وګورو تاریخ د صحابه کرام وګورو کله به چې په دوی باندې مشکل راغی تکلیف راغی قرآن ته به رجوع وکړله او قرآن کریم داسې ملګری ده چې قرآن د قرآن کریم شفاعت خدای قبول کړی ده قرآن کریم داسې ملګری ده چې د خدای په نزد باندې د هغه خپل ملګري په مقابل کې به د خدای سره به خدای ته به د ده شفاعت کوي او خدای ته به زارۍ کوي د ده په مقابل دغه ملګري په مقابل کې چې خدا زه تر هغو پورې خپل جنگ نه پرېږدم
خپل زارېګانې نه پرېږدم چې تر څو زما دغه ملګری جنت ته داخل کړي. احادیث کې راځي قرآن کریم داسې ملګری ده چې وایي دغه قرآن سره چا ملګری نیولی او قرآن تلاوت کوي او قرآن ورسره څلیر ساعته وي، یعنی د سره ملګری وي، د ورځې تلاوت کوي، هر چیرته سه فارغ وخت پیدا کی دی قرآن راواخلي او تلاوت د قرآن کوي او عمل پې کوي. وایي که چیرته دی وفات سو دغه قرآن وایي د ده سره په کفن کې دغسې ملګری وي تر هغو پورې چې دی جنت ته داخل نه کړي، تر هغو ملګري ورسره نه پرېږدي. نکیر او منکر ورته راسي، فرشتې د سوال او جواب ورته راسي، پوښتنه ترېنه کوي، ورته وایي چې څوک یې د دې مړي سره په دې لحد کې یا په دې قبر کې، او لاړ سئ چې مونږ ته ترېنه ای خواته سه چې مونږ له ده سره حساب او کتاب کوو. وایي دی ورته وایي تر هغو پورې به زه له ده نه ای خواته نسم او جدا به نسم تر څو پورې چې دی زه جنت ته هغه عالي مقام ته چې خدای د متقیانو دپاره جوړ کړی سه هغه جنت ته او هغه جنت ته داخل نه کړم. زما قدرمنو، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن و علمه. پیغمبر علیه الصلاة و السلام فرمایي بهترین انسان په تاسو کې، بهترین شخص، بهترین ښځه، بهترین سړی، بهترین بنده په بندگانو د خدای کې هغه بنده ده چې چا قرآن زده کړ. خیرکم من تعلم القرآن و علمه، تاسو که بهترین هغه شخص ته چا چې قرآن په خپله زده کړ و علمه، او بیا د دغه قرآن کریم تدریس او تعلیم نورو زده کوونکو نورو کسانو ته د قرآن تعلیم وکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي دغه په تاسو کې بهترین شخص ته. نو راسئ قدرمنو قرآن زده کو. نن زمونږ د اکثره مسلمانانو قرآن کریم زده ده، زمونږ د خویندو، زمونږ د ورونو، لیکن متاسفانه چې هغه څه چې د قرآن سره لایق د قرآن د تلاوت سره مناسب ده په هغه طریقې باندې مونږ تلاوت د قرآن نه کوو، لیکن کوشش وکړو چې هماغه رقم زده کړو. قدرمنو، زمونږ د بریک او یا د اعلاناتو وخت ده، تاسو مونږ سره اوسیږئ. انشاءالله مونږ به بیرته ستاسو په خدمت کې حاضریږو څو دقیقې بعد. نو مونږ سره اوسیږئ، خوشحاله اوسیږئ. أحسن عملا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحمد لله وكفى والصلاة على عباده الذين اصطفى، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. صدق الله مولانا العظيم. قدر منو او رونو او خویندو خدای دیو کیسه تاسو جوړ او روغی او مکسر پخپرونه کې تر اوسه تاسو شریک یی او الله جل شانو دیو کیسه زمونږه دا خبره چې کمې مونږ کوو خدای دیو کیسه مونږ تاسو ټول په عمل وکړو او په قران باندې منګولې ولګو قران ځان سره نزدې کو مونږ قران سره ځانونه نزدې کو قران ځان تر نزدې کو سے یقیناً منگ و تاسو ٹول و تدا معلوم ادا سے داغ قرآن کریم زمنگ و تاسو دے آخرت او دے دنیا دے پارا دے حل اغ ذریع و سبب خدای تعالیٰ گرز ولید زک اللہ جل شانو فرمائی ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوى. اللہ فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فی. منگ و تاسو دے خدای تعالیٰ نے ہر وقت کے پمنزنو کے دا سوال کو او دے خدای نے خواست کو په هر مانځ کې هر سړی هر نارینه مسلمان هر مسلمانه ښځه هر یو د خدای بندگان سے د خدای عبادت کی امت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دی مونږ ټول خدای ته په هر مانځ کې دا وایو اهدنا صراط المستقیم خدای موږ ته سم لار راوخه خدای موږ ته د حلال لار راوخه خدای موږ ته صحیح لار راوخه. الله جل شانه جواب را کی مونږ او تاسو ته د دغه سوال جواب کی ذالک الکتاب لا ریب فی. ذالک الکتاب دغه کتاب سے دا د هدایت لار ده دغه سم لار ده. نو ای زما بندگانو تاسو په هر مانزه کې مانا تاسو سوال کوئ مانا تاسو غوښتنه کوئ خواست کوئ سے خدای سم لار راوخه. الله فرمای دغه لار د کنه دغه قران د قران ته نظر وکي قران او وای د قران تلاوت زده کی قران حرف حرف زده کی. نن زمونږ ډیر خويند او ورونو قران کریم زده ده لیکن باوجود سے قران هم زده ده لیکن غلط وایو د قران حق نه ادا کو او فرمائے سے ڈیر کسان دے تلاوت کون کو رب قارئین یقرأ القرآن والقرآن یلعنو. ڈیر کسان دے سے قرآن تلاوت کوی لیکن دغه قرآن دوی غلط وائی دغه قرآن برت لعنت پہ کئی لیکن پا اغوا کے سے تو قرآن نزد کوی کوشش نہ کے تکلیف نہ کے چنگ سے منگا اتاسو دے دنیا دے گٹھلو دے پارا د دنیا د نعمتونو حاصلولو د پاره د دنیا د ګټې د پاره هر قسم تکلیف تیرو او د هیڅ قسم زحمت او تکلیف نه دریغ نه کوو ځان ته نه ناغه کوو او کوشش کوو چې دنیا حاصل کو. لیکن د قرآن د پاره وخت نه لرو او که وخت لرو تلاوت کوو غلطی وایو کوشش نه کوو چې دا قرآن څنګه زده کړم په څه طریقې دا قرآن ووایو. نن زمونږ ډیر علما داسې دي ډیر عالمان دي چې قرآن غلط وایي. عالم ده مسائلو فتواوې به ورکي مسائل به خلکو ته بیانی لیکن کله چې د قرآن تلاوت ته کینه قرآن غلط وایي. قرآن خدای را لېږلی زده کولو ته او تلاوت کولو ته او عمل کولو ته ځکه الله جل شانو فرمای دغه قرآن د تلاوت کتاب ده او دغه قرآن د دې دپاره ما را لېږلی د دې دپاره مې تاسو ته لېږلی دا قرآن سے تاسو به په سبب او په برکت د دغه قرآن سره د جهالت او د کفر او د بغض او حسد او د کینو نه به راوځئ رڼا ته به راځئ. رڼا هدایت ده رڼا هغه ده سې رڼا او هدایت او صحیح لار هغه ته ویل کیږي سې بغض او حسد او کینې جهالت ظلم ستم غیبت دا پریږدو او صحیح لار خپله کو او د مخکینیو ګناهونو یا د مخکینیو سهو او خطاو خدای نه معافي وغواړو پروردګار به ټول را معاف کړي. لیکن دغه قرآن صحیح زده کو که هغه هر یو سړی ده هر څوک ده
دغه قرآن په مونږ حق لري چې دا قرآن زده کړو. او که چیرته قرآن زده کوو په صحیح طریقې نسو زده کولی، کوشش کوو، د کوشش او د هغه تکلیف به هم خدای تعالی اجر درکړي. نو راغلو قدرمنو، قرآن کریم د دې کتاب نه ده چې دغه قرآن مونږ سره مونږ او تاسو قرآن راواخلو ختمونو دپاره یا د غم او د مشکلاتو دپاره راواخلو، په غسات لګ لګ تلاوت وکړو او دعاګانې برکت او د دغه دپاره په وخت مشکل کې استعمال کو، نور قرآن قد کو او کیږدو. زه د دې مخالفت نه کوم. قرآن تلاوت هر وخت کې مونږ او تاسو ته پکار ده. ختمونو مړو پسې چې مړې هم سوي د غم په وخت کې هم قرآن راواخلو، تلاوت یې وکړو، خلق راټول کو. لیکن قدرمنو، دا کوم سي مروج ختمونه نن سبا دي، دا که مونږ او تاسو وګورو د شریعت له نگانه، د شریعت هغه مخې ته واچو چې آیا دا اوس ثواب خدای تعالی دې مړې ته ورکوي او که په دې ختم سره هغه مړې ته تکلیف او آزار رسیږي. یو خو که مونږ وګورو دا نن مروج ختمونه قدرمنو، اول خو په دغه ختمونو کې اکثره د قرآن کریم یا هغه سپارې مکمل نه وایي، یو وخت نه وي، او یو دا داسې بعضې کس اکثره ډېرې کرا وایي، نسي کولی چې په دغومره وخت کې ختم کړي، او اکثره غلطې وایي، پرې پوهېږي نه، راوایې خلي وایي. قدرمنو، ختم د قرآن په مړې پسې ثواب رسول کیږي، د مړې پسې د غم د پاره د مشکل په وخت کې قرآن تلاوت کا، مشکل حل کیږي ورسره، غم ورو کیږي ورسره، مړې ته ثواب رسیږي. لیکن دغه ختمونه باید زموږ او تاسو په دایره او په چوکاټ د اسلام کې وي. قرآن په داسې جي کې تلاوت کړلی سي هغه جاید د قرآن د تلاوت وي، هلته نور د خدای د قوانینو خلاف کارونه نه کیږي په دغه سي جي کې قرآن تلاوت کو. نن زموږ او تاسو د قرآن کریم د ختمونو محفلینو محفلونه عیني قدرمنو، تاسو زما په دې خبره باندې مه خفه کیږي خویندو او ورونو، دا مونږ او تاسو ټول خدای ته ورځو. دغه ټول چې ګورو مونږ او تاسو ټول په سترګو ګورو، زمونږ او تاسو د ختمونو محفلونه او د ودونو محفلونو کې هیڅ فرق نسته. هغه داسې د قرآن هغه تلاوت هغه ختم هغه دعاګانې زمونږ برکت نه لري، د هغه نتیجه نه ګورو. ولې هغلته په دغسې محفل کې چې هلته ختم تلاوت کیږي، داسې دغه قرآن کې همغسې احکامات دي چې باید دغو باندې عمل وسي، او په هغه مجلس کې عمل نه پی کیږي، لیکن دا قرآن هم لوڅ کړی دی او تلاوت یې کوو، نو څنګه به قدرمنو هلته خدای تعالی هغه ختم قبول کی، او هغه دعا به خدای قبول کی، او هغه مړی ته به خدای تعالی راحت او برکت به خدای تعالی په مړی کی. دا به په هغه وخت کې کیږي چې د قرآن د مقتضیات او د قرآن د هغه مطابق د قرآن د ویلو مطابق چې کوم حکمونه پروردگار چه شي ویلي د همغه مطابق عمل وسي په هغه محفل کې، نو بیا به خدای تعالی هغه دعا هم قبلی. مخکې مې عرض وکړ چې زمونږ د ختمونو محفلونه او د ودونو کې فرق نسته. زمونږ خویندې، زمونږ ورونه، زمونږ خویندې په تېره په مابین کې هغه پرده یا په مابین کې یا داسې یو د جداوالي دپاره داسې هیڅ شی نسته، ټول یو جای ناست تلاوت کوو. او زمونږ خویندې په داسې لباسونو یا په داسې ښکلاوو کې ځانونه جوړ کړي چې هلته راسي سبب د ګناه خلک هم ګرځېږي، دوی هم دا زمونږ خویندې هم سبب د ګناه دوی جوړېږي، چې دوی خپله هم ګناهګاره کیږي او نور هم ځان سره ګناهګاري. زه د دې مخالف نه یم. زمونږ خویندې د عرایشونه مو کې ځانونه دیم نظیف او پاک ستره ښایسته، لیکن هر جی دپاره جای ده چې کله خپلو محارمو کې خپل فامیل کې وي
باید څنګه لباس واغوندي څنګه وګرځيږي هغه هلته ورته جواز لري لیکن چې کله نامحرمو ته راسي بیګانهو په مابین کې راسي نو باید په داسې یو لباس کې وي چې دغه خور زمونږه دغه مسلمانه خور زمونږه د دې سبب ونه ګرځېږي چې په هغه محفل کې دا راغلی د ثواب دپاره او دا سبب د ګناه وګرځېږي او ثواب ونه سي او ګناه وی سي. رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایي قدرمنو خویندو او وروڼو چې په کم جی کې په کم محفل کې ښځه او نارینه بیگانه سره مخامخ سي تنها ناست یو په یو محفل کې ښځه او نارینه چې دواړه بیگانه وي او یو جی کې راټول سي ناست تنها یو ښځه او نارینه ناست دریم سړی ورسره شیطان ده چې د دوی په مابین کې هغه وسوسې او هغه د ګناه هغه ذریعه برابری چې حتی سړی مرتکب د جنایت او د ګناه وګرځېږي په محفل کې. نو راغلو دې ته قدرمنو ختمونه به زمونږ د مړو دپاره جایز دی چې ختمونه وکړو. مړی اوسي سړی وفات سو ختم وکړو خلک راوغواړو ښځېم راوغواړو خویندې وروڼه دواړه وي لیکن په مابین کې یو حائل وي یو داسې یو د پناه یو د هغه دپاره چې هغه دوی بیلې ناستې مونږ بیل ناستو نارینه بیل ناستې د قرآن تلاوت وسي او غدې هم تلاوت په اطمینان سره وکړي. ډېرې زمونږ خویندې دي چې په داسې محفلونو کې غدې هغه آرامه نه وي په سکون کې نه وي ولې هلته نارینه دي دلته دوی مخامخ دي. اکثره زمونږ خویندې دا رقم محفلونه نه غواړي لیکن زمونږ د وروڼو ته د فامیلونو ته دا خواست ده چې داسې محفلونه جوړوو. د دغسې محفلو دپاره باید مونږ کوشش وکړو چې یو حائل یو دیوال د هغو دوی د اطمینان او د سکون د خویندو دپاره چې هغو دوی څومره پټې وي او ځان ته وي هغو دوی په سکون کې وي تلاوت به هم صحیح کوي قرآن به هم صحیح وایي ثواب به هم خدای تعالی ورکړي. هغه خویندو زمونږ له کور نه را روانې سوي په نیت د ثواب په نیت د دې چې دغه ختم ته ځم او هغه فامیل ته خدای تعالی اجر او ثواب ورسي او د دغه فامیل د تعزیت دپاره د دوی د حوصله مندي او د دوی د خوشحالۍ دپاره ورځمه چې دوی خوشحاله سي دا غم ورسره شریک کمه او هغه محفل کې خدای تعالی ماتم برکت او ثواب کې شامله سمه. نو دغومره نیت او په دغومره غټ امید سره دا زمونږ خور را رواني او هلته حاضر سي مجلس کینی. نو که د دې داسې آرایش او په داسې طریقه باندې راغلي چې هغه په هغه محفل کې حاضر سي او جلب د توجه د نامحرمو وګرځېږي نو بیا د دې هغه ثواب هغه کم نیت او مراد او په کم مقصد سره چې زمونږ دا خویندې راغلي وي هغه مقصد نه محرومه پاتې سولې هغه مقصد حاصل نک او باوجود دې چې مقصد هم حاصل نه که سبب د ګناه د هغه محفل دوی هم وګرځېدلې او هذا القیاس مونږ ته هم زمونږ وروڼو ته هم همدغه رقم په ګناه کې اخته کیږو که مونږ په داسې محفلونو کې او د دې مخنیوی ونه کړو. هر یو سړی مونږ خپل ځان ته ملامت یو د خپل ځان مسؤول یو نو که مونږ داسې د دې مخنیوی وکړو نو قدرمنو زمونږ او تاسو د ټولو فامیلو د ټولو مسلمانانو به پکې خیر وي او هغه محفلونه به بیا د برکت او د نور او د رحمت نه ډک محفلونه وګرځېږي. نو مقصد زما دا و قدرمنو په تلاوت د قرآن کریم کې بعض وختونو کې زمونږ خویندې وروڼه دا سوال کوي چې بعضې کسان د ملا په نوم باندې یا د عالم په نوم باندې د تلویزیون په پرده راسي په نامه د ډاکټر یو خو هغه زمونږ علما دي چې هغه دنیا ته معلوم دي ټولو ته معلوم دي یو داسې دي چې معلوم نه دي نه په د خپل د قرآن کریم تلاوت نسی کولی هغه الحمدلله صحیح نسی ویلی که پوښتنه ترېنه وکړې چې دا الحمدلله یو ورې ووایا الحمدلله درته نسی ویلی زده یې نه ده لیکن
د مسائل او فتوا ورکی قران په ترجمه کې تحریف کوي د قران غلط بیانات کوي څه کیسه په تلویزیون په مخه د پیسې ورکړي دي نو هر شی چې زړه غواړي هغه وای او ځان سره بنوشته کړي هم وي ډاکټر او پلان کوي او بستان کوي او د دې ځای نه فارغ او دغومره سندونه دي دغومره سرټیفیکیټونه دي او دغومره پو سړی ده لیکن چې کله کامرې ته را مخامخ سي او خلکو ته مخامخ سي نو هغه خپله الحمدلله هغه عبارت دی قرآن کریم هم نسی ویلی لیکن په ترجمه او په تفسیر د قرآن کې خبرې کی دا زه بعضې هغه خلک یادوم چې نن جامعې ته معلوم خلک دي هغه علما نه یادوم هغه زمونږ ډاکټران علما سي الحمدلله په یو پهغو کې سي زمونږ او تاسو د ټولو د افغانانو مسلمانانو لپاره هغه هغه ستوری ده لکه چې په آسمان کې ځلیږي ډاکټر صاحب سیرت ده داسې نور علما زمونږ دي هغه نه هغه کسان چې ټولو ته معلوم دي چې غلط مسائل بیانوي زمونږ بعضې خویندې دا څو ورځې مخکې په یو محفل کې دوه کسانو سوال وکړ چې بعضې ملایان د تلویزیون کې پروګرامونه لري په بعضې تلویزیونو کې چې صرف د خلکو د ګمراهۍ دپاره یې دا دروازې خلاصې کړي دي هغه چې که داسې خلک دي چې وایي د قرآن کریم تلاوت سی قرآن وای لمخه ثواب نه لري قرآن سی لمخه وای ثواب نه لري اغه وخت کې ثواب لري چې په ترجمه یې پیږي او عمل کې هغه ثواب لري تلاوت د قرآن یا قرآن کریم لمخه ویل یا په ختمونو کې ویل یا په کورو کې ویل د دې ثواب نسته دا هغه خلک د قدرمنو ای خویندو ای ورونو دا خبره مونږ او تاسو په خلاصو غوږونو واورو دا هغه کسان دي چې د احادیثو د پیغمبر نه منکر دي د پیغمبر د رسالت نه منکر دي د پیغمبر د پیغمبرۍ نه منکرین دي دا هغه خلک دي دې ته منکرین حدیث وایي راستی د جناب محمد صلی الله علیه و سلم حدیث وګورئ پیغمبر علیه الصلاه والسلام په باره د تلاوت د قرآن کې څه فرمایي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرمي عن عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه الترمذي امام الترمذي رحمه الله عليه دا حديث را نقل کړي وي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي عبد الله بن مسعود نا اغه فرمایي سي پیغمبر عليه الصلاه والسلام نا مونږ اوریدلي پیغمبر عليه السلام دا سي او فرمایل سي چا تلاوت دي قرآن کریم ملک وک چاسی یو حرف دی قرآن ویلی من قرأ حرفا چاسی یو حرف دی قرآن کریم تلاوت که دی خدای دی کتاب نه دی قرآن نه تلاوت که یو حرف فلهو بیهی حسنتون تاسو طولو تا معلوم دا قرآ تلاوت تا وای ویلو تا وای لوستلو تا وای او دی پیغمبر علیه صلات و سلام دا حدیث امام ترمیزی را نقل کرده او آغا خلق سے خلق گمراه کوي منکرین حدیث دی دی پیغمبر علیه صلات و سلام دی سلام دی رسالت نه انکار کوي او صرف قرآن پلاس کنی ولی او وای سی برگشت با قرآن دا پا حقیقت که دی پیغمبر دی حدیثو نه انکار کوي ظاهراً مخامخ نسی ویلی سی محمد نموگه انکار کو او نیمنو او حدیث نمنو مخامخ خو نسی ویلی پا زبا بانده ولی طول بیا ورتوائیو سی دی خو طول بیا ملامتو لیکن اغا اندر تیبل سی ورتوائی لانده دی پلال لانده اغا تار زغلول اغا دغ خلق دی
اگر دغه خلق دې سو قران صرف ترجمه نه قران جوړ کی او عبارت دې قران تر ایسته کی کم قران کریم کی صرف سے ترجمه دې قران وی او عبارت دې قران کریم نه وی اگر قران نه ده اگر ته قران نه ویل کی او تاسو ټول خويند او ورونو متدین او مسلمانانو تاسو ټول او زمونږ ټول دا وظیفه ده سی داس قرآن کریمون مونگ پیدا کو سی پغه که صرف ترجمه دی قرآن وی او یو لفظ دی قرآن پکنه وی حتی سی بسم الله هم پکنه نوشته کری اگه قرآن نده گوری اگه قرآن نده اگه قابل دی ویلو نده دی تلاوت نده دی ویلو نده ولی ماو تا پی چه پیگو پغه که دوی چمره تحریف کرده نو دغه گمراه ترین خلق په دې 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 دور په دې کې ډیر زیات دي چې خلق د قران نم اړي د حدیث نم اړي د رسول الله صلی الله علیه و سلم د دین نه اړي لیکن په داسې طریقه باندې مونږ او تاسو اړي س ډیر په خوګه طریقه باندې داسې طریقې باندې س ډیر په نرمه زب باندې انسان وزنی او گمراه کوي نو ای زما قدرمنو خویندو ای ورونو ای مسلمانانو اے خدای منون کو ورونو زمونږ او تاسو وظیفه دا ده د خدای په نزد باندې چې دغه زمونږ او تاسو دغه تلویزیون یا دغه د ارمان چینل سه اسلامی پروګرامونه تاسو ته خپروي او د دغه سه باطل پرستو سوالاتو ته جوابونه ورکوي دا د تاسو مسؤلیت ده زمونږ او تاسو مسؤلیت ده چې دغه دروازه او دغه چینل یا دغه منبع د دین د تبلیغ د پاره خلاص وساتو ستاسو په شل ډالره په لس ډالره په یو ډالر باندې هیڅ نه کیږي لیکن د خدای د دین حفاظت کوي د خدای د دین محافظین یی تاسو تر به تاسو ته به خدای تعالی په ورځ د قیامت د رحمت د سور لاندې جای درکوي او د خدای د رحمت په هغه د دایره کې به داخل یی چې څوک د خدای د دین حفاظت کوي نو د هغه دپاره جواب زما دا ده چې د داسې ګمراه خلکو دپاره اول خو کوشش وکړو چې جواب ورکو کې نسو کولی او نسته راسره علم او دین نسته پوهه نسته نو داسې چینلونه یا داسې پروګرامونه باید مونږ او تاسو ونه ګورو چې دا راته وایي چې د قرآن کریم الفاظ یا د قرآن کریم تلاوت که ثواب نسته د قران کریم تلاوت سه سپاره وای لکه زمونږ مروج د ختمونو کې وایو یا قران را واخلو تلاوت کو په دې کې تا ته هیڅ ثواب نسته دا د رسول الله صلی الله علیه و سلم د حدیث د غد لارې د غد د پیغمبر د حدیثو د پیغمبر د اغه حق دین خلاف خلق دی نو راغلو دې د قدرمنو دا حدیث د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیغمبر علیه السلام وای من قرأ حرفا چا سی یو حرف تلاوت که ویل وسته د خدای د کتاب نه فله به حسنتون د دې لپاره یوه نیکۍ ده او دغه یوه نیکۍ به خدای تعالی په لسو نیکیو سره ورته مبدل وګرځي او وروسته پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای لا اقول الف لام میم حرف و دا موای الف لام میم دا یو حرف ده نه بلکې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای الف حرف و میم لام حرف و میم حرف الف لام میم درې حرف ده نو که یو سړی الف لام میم تلاوت ک پروردگار په دې درې حرفونو باندې درس نه کوي ورکی پیغمبر الله جل شانه بل آیت کې فرمای من جاء بالحسنته فله عشر امثالها چا سی ونی کی حاصل کړه خدای تعالی به د لسو نیکیو اجرونه ورکی او الله جل شانه فرمای والله يضاعف لمن يشاء پروردگار هغه دوچند نیکی او ثوابونه ورکی چاته سي د خدای خوښه سي نو راغلو قدرمنو اخره کې زمونږ او تاسو د تاسو قدرمنو خويندو او ورونو نه زما دا خواهش ده د وروري د مسلمانۍ
په بنا سره دا خواهش کوم چې زمونږ دا خبرونه زمونږ دا تاسو ټول د اسلامي تلویزیون څخه ګوري اکثره اسلامي پروګرامونه دي خخ علما دي پکې دینی او مذهبي علما دي تاسو ټول ته د خدای دین درسي د خدای دین بیانوي نو تاسو ټول خويند اورونه زمما دا خواهش ده چې دغه پروګرامونو کې تاسو حصہ واخلی او ممبرشپ واخلی او موږ سره تاسو باید خپل زړونه خپل مالی او تشویق مونږ سره یو کی او الله جل شانه دې تاسو ټول خوشاله او آرام لري زماره پروگرام وخت په ختمېدو ده ان شاء الله تر روان پروگرام پورې تاسو ټول په خدای جل جلاله باندې سپارم خوشاله او آرام اوسئ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير